ټول زیاته کالو کو وی خزر چا وجلی دی او سین غاړه کې مړ پروت دی. یو ډز لګېدلی او د پړانګ په حدودو کې یو مولا په کور کې چې بچی پیدا کړي به د خپل بچي غلط تربیت کوي. چې رالو دی داسې تخته پروت و ده ته تماچې بېټ داسې ورشولې لاندې نه. په یارو شو بیا موږ ته پته نه وه په مور باندې شپه داسې تېره شوه خفګان کې تېره شوه. سوشل میډیا باندې دا چلیږي چې ده به تماچه ګرځوله او ده به ایس کله او ده به نشې کولې او ده به ګولۍ خوړې. اوس خو که دی بوتلم زه هم چې دا مړی ما کړی دی بیا به سي. مونځ نه پسه موبایل بند دی او هلک لاش ویشتلی دی. 15مه درجه کې یو سړی سبق وایي نو هغه تماچو ټوپکو ګرځولی شو. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं हूं एहसन अमान. नाज़रीन, आज मौजूद हूं चारसदा में. यहां पर नामालूम अफराद ने नौजवान हाफिज कुरान को इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया. ये कत्ल वारदात कैसे रुन्मा हुई, वर्षा का क्या कहना है, पुलिस ने क्या इल्ज़ाम लगाया, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट पे आपको दिखाऊंगा. हम वर्षा से भी बात करेंगे और पुलिस ऑफिशियल का मौक़िफ़ भी लेंगे. हमारे साथ ही रहिए. जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ हाफिज कुरान खिजर के वालिद मौजूद हैं. इनसे बात करते हैं. अल्लाह पाक ताला सबर की तवा के कलश है वो सिंग है. जी زه د حافظ حضرت خضر پلار یم او د نیکه کار به اوسېده او زه خپل کلینیک کې یم. زه هومیوپیتیک ډاکټر یم. دی به مدرسې ته د اکټیویټي دا وه چې 3 بجې به دی مدرسې ته د سهار نه به دی سکول ته ماښام 9 بجو له به دی راغی. دی 9م کلاس کې. نو دی به چې لږ لیټ شو نو نیکه به ما پسې راغی یا به ټلیفون وکړو موږ به مدرسې ته څنګه چې مولي صاحب خبره وکړه نو دغه شانتې معلومات به موږ کول. نو دغه شپه باندې واقعا زموږ سره داسې چېرته نه دي شي، نه چا سره دښمني شته نه چا سره څه خبرې اترې شته. اچانک دغسې هلک غیب شو. ده سره ټچ موبایل چېرته یې اخیستی و نیکوله نو ما ترې واخیسته. یو میاشت 20 ورځو پورې هغه پټ پروت و بیا یې چېرته موندلی دی اخیستی دی ځان سره ما نه پټ. نو یو 10-12 زره روپۍ ځان یې جمع کړې وي. نو یو هفته مخکې مور ته ویلي چې دا موبایل او دا پیسې به اخلم پلار راته موبایل نه پرېږدي ټچه نو دا به ځان په موټر سایکل هلم. نو څه دروغ چې په سوشل میډیا باندې خورېږي تاسو په خپله سوچ وکئ. سوشل میډیا باندې څه چلي لګي لکه موږ هم کتلي دي خو هغه تاسو سوشل میډیا باندې دا چلیږي چې ده به تماچه ګرځوله او ده به ایس کله او ده به نشې کولې او ده به ګولۍ خوړې او ده به سکول نه غیر حاضر و مدرسې نه غیر حاضر وغیره وغیره. نو اوس مثال لکه دا خبرې سوشل میډیا باندې نه دا خبرونه پړانګو تاڼې ته ویلې کېږي پړانګو تاڼه بیا شیر کوي ډي پي او ته. نو ډي پي او ته زه درخواست کوم چې بغیر تحقیقه تاسو ولې په خبرو نوټس اخلئ. ما یې اټینډنس چک کړی دی. زه الحمدلله د 9مې درجې پورې طالب یم. د یو مولا په کور کې چې بچی پیدا کړي به د خپل بچي غلط تربیت کوي. د ټیم د وخت او حاضري به مې ولهم چې کړه د یو غیر حاضري هم نشته او بیا دا خبر سکول کې شته نه په مدرسه کې او بیا دا خبر هم خور شوی چې د سره سکول کې تماچه نیوی شوه. نو پرنسپل سره میلاو شوم هغه وی دا دروغ خبرې دي او داسې خبرې نشته. که څوک دا خبرې کوي نو حاضري به ورته هم چې کوم نمبر یې راکړه او دا ما سره یې میلاوه زه به ورته سره ستا صفحې کوم زه سعید یم زه به دروغ نه یم زه به خدای له جواب ورکوم. نو لحاظه موږ د پړانګو تاڼې نه مطمئن نه وو. هغه بار بار راځي او تاسو دعوا وکئ تاسو داسې وکئ هغسې وکئ مجرم یو کس ګرفتار کړی دی دوه تاسو په دې دعوا وکئ. نو موږ په چا دعوا وکړو؟ موږ له کار په کار دی موږ ته د صحیح غل ته ورسېږي دیو قاتل ته دې ورسېږي موږ ته د انصاف میلاو شي. موږ سره ډېر زیاتې ظلم شوی دی. موږ دغه د پړانګو تاڼې نه
خویندې دا راته وایي چې کله حافظ چې کوم و هغه کور نه چې ووتو بیا څو ورځې غایب و دی چې ماښام نه ووته نو موږ ورپسې بیا ګرځېدو په موبایل باندې رینګ ورته خو رینګ نه اټینډ کېده نو نیکه وی چې پیسې هم غیب دي موبایل هم غیب دی هلک هم غیب دی خیال دی نو لاش کوم ځای نه میلاو شوی بیا سهار په مونځ نه پسه موبایل بند دی او هلک لاش ویشتلی دی او په دغه سره میلاو شو اخوا دی دغه ځای څه نوم دی چوتي پل نه دی خوا تاسو د کور نه لرې دی دغه لږ پټي دی نږدې څو فایر یو ډز پې شوی دی او د تماچې هغه پټه ورته اچولې کړې ده د تماچه مماچه نه ګرځوله داسې غلط خبرونه خورېږي نو لحاظه موږ سره د انصاف وشي موږ د پړانګو تاڼې نه مطمئن نه وو زموږ ډي پي او ته ډي آی جي ته مخکې افسرانو ته خواست دی چې موږ سره د انصاف وشي او صحیح قاتل ته دې ورسي ستاسو نوم دی زما جي عثمان ستا څه کېدو دا جي زما ترور زیو د مور سایډ نه دا ماته داسې اتو بجو کې ماته ترور کالو کو هزار کور ته رانلو دی به چې لږ لیټ شو نو دی به والد صاحب نیکه دی دی به ماته سره ګرځېدل معلومات پې کولو چې ترور مې کالو کو هزار کور ته رانلو جي موږ ګرځېدو کوشش هم کولو رنګ هم ورکوه کال کوه کال نه اټینډ کوي بیا موږ ورلو دی وی موږ سره غوسه نشي داسې دا نمبر به ټریس کړي چې لکه کوم ځای کې پړانګ ودانې ته ورلو جي دا والد صاحب یو دی اف آی آر ولیکلو دی وی څو سو راشپر شودګي اف آی آر هم کړو څنګه جی ابتدایي طور باندې ګمشدګي اف آی آر دغه څه اف آی آر وشي لکه موږ امانت راپورټ وکړو جی چې لکه غیبی را پیدا بشي اف آی آر وشو بیا موږ ته پته نه په مور باندې شپه 13 شو افغان کې 13 شو بیا سلیم ماما سره ماته موږ سره خو ځای سشتنه چې موږ دا خو پولیس کار دی نو بیا چې دی خورایلو کور ته بیا ټول شپه په افغان کې سار شو سلیم ماما ته مې کالو کو چې بیا تانه ته ورلو دغه کې مې دغه دوران کې مې ترور زړه ته کالو کو وی خزر چا وجلې او سین غاړه کې مړ پروت دی نور د سلیم ماما سره په موقع ولاړو دی ورته وږي تاسو وایي چې تاسو چې کله لاړ یا غتلا نو څنګه دا مړې سوډا د لګېدلې او کاش هم وسره او یو ډز لګېدلې او د پړانګ په حدود کې پړانګ وتاڼې دې سره بلګاسه یو نیم کیلومتر کې بلازي وي میا مکرم شاه باچا او میا معین شاه باچا اسمو کې دي پای کې دې مړ پروتو خو دا ټیم تاڼه کې نه سوم چې د رنګ راکو ماته تاسو کور مخ ته سلیم ماما ته تاڼه تراشه چې دې تاڼه ترا یو خبره تمره موکړه دې ما بار را رخصتونو دې کې اول خان نومې دې دغه ملک ته هغه رنګو کو ماته ترا دا موبایل دا ټلیفون مالا اوس خبرو کړی ماته ترا مې اول خان دا مړ کم دی دا ماین بچي پټي او مکرم شاه بچا پټي سر ته پروت دی او زما کور سم ما دا زره مې چاته غږ مکوا ما شوم ته غږ نه کوم خو زه چې وروتم نو دته او عثمان ته کور نه ټلیفون شو دا شاندا ترور دې مړ پروت دی پلان کې دا کې لاش پروت دی د چغوالي زما لرا کوي ترور سم خبرو کو هي سم یو دوه خبرو کوم او سره پځه کا ان شاء الله کار به خو ټیک کی اوس ماشوم دغه د مړ پروت دی مونږ چې رالو دې داسې تخته پروتو دته تماچې بیلټه سي ورشولې لاندې نه تړلې نه دی او یو کوکه یو ډس پېښه یو کوکر ځم لاندې پرتوا ثابته شوې ده کنه خو باندې هدا زدا یم چې پولیس خکې او دې سره لیندین صحیح کوي او د خدای د قهر ریږي نو خدای دا وکړي چې دې سره د انصاف وکړي بې انصافي نه کوي چې دې له اوسه لکه دښمنیت ربګنې ځکه نو ګور دا خو علاقه ده خامخا زما زوی پولیس باندې یو سړي وشت کې زه به خامخا په غلط تپوس کوم دا شان بدن هم څوک تپوس کوي دا مېلمانه دي خدای رسول ته روغه خبره دغه پلار او قاریانو ته ووي چې لکه سړی سم سړی او سبق یې په 15مه درجه کې یو سړی سبق وایي نو هغه تماشو ټوپک وګرځولی شو آیا تاسو نه هم پوهېدئ کاغی سی چو صاحب دی کا تانیداری کا اس پی او که اسټیګیشن او که ډي بي او صاحب او کار پی او که دغه جی پی صاحب هر چا خپل لوات پیدا دی هر سړی د بل په لوادم ترسو کی کنه او دا ته نه جوړ چې دا میرا وسو په دا وکړو باغ دا وکړه دا اوس په دې ډېر پریشر چې دا و ګوره زه په یوم دې د ځان نه دا و نشو کولی سو ته دا ویم چې ته دله د پلار خو پی نشو نه دا کشر بشو دله تاسو په ډېر لاړ شي
د موبایل ډیټا وګورئ چې اخري خبرې ورسره چا شوي دي او څنګه چل شوي او څنګه پولیس په یو یاره خبرې نه بني خبرې کوي. عجیبه خبره ده، یو معمولي شي خو چې تاسو راولئ پکې یار دا خو موږ نشو پرېښودی او دا خو پلان کې چې او نن د غټ کټ 302 شي او د ګل په شان ماشوم مړ شو د هغه تپوس نشته، لیکن انصاف هم خوشی دی کنه. زه هم چونکه دا خبره پکار ده کا ډي پي او سے بھی کار پي او سے بھی کا آی جي سے بھی او که زمونږ د ام پي ایم نګانې دا په خوب ودي چې دي په شرابو کې مس نو دې هم دا پکار دي چې لکه تاسو هم داسې ووایه چېرې زمونږ دا کلي غریبانان دي زیاتې شوي نشو تماشو کې مه دا کېږه دې لپاره د انصاف خبرو کې چې بهی دې له دا شی را پیدا کړي هر دی نه چې صحیح سړی وغل وته وښایي دې ځان نه دا خو نشي کولی ځان نه دا وکړي دې دښمنۍ قابل دي دا غریبان دا د شنګلي اوسېدونکي دا څومره دی راغلي دي هغوی په خپلو وینو کې ریت پرې پراته او ته ورته یې شابه ماته خبره وکړه شابه دا وکړه بچا پولیس خو چې موږ یو کس نیولی دی او راشه دا وکړي نو هغه دا یاره چې دي اتیا کسه ونیول پکار دا دي چې ده نه څه له تپوس کوي ته پخپله نه پوهېږې په دې باندې. زه وایم چې دوی سره د انصاف وشي هر څوک چې نیولي د دې ځای سرکار نشته دوی له خپل خلک پیدا کړي. بس زه ورته دومره خبره کوم چې غل ولې پیدا کړه هسې زیاتي دا ورته موږ زه اوس انویسټیګیشن له ور روان یم عالمزیب خان له ډېر ښه سړی دی او ډېر سم سړی هغه سره انشاءالله دې خبرې کوم خدای به سم مخ راوړلي کړي خو بیا هم دا وایم چې تاڼې ته چې خیر دې سره د انصاف وکړي شي بېانصافي لکه تاڼې والے څه زیاتې کوي زیاتې دا نه دي چې لکه دې ته وایي چې دا وکړه که نه نو دې دا وبه شو کړي ته ورته غل صحیح معلوم کړه او په عین موقع ورته ودروه اوس خو که دې بوتلم زه هم وایم چې دا مړی ما کړی دی بیا به سي بیا به دې څه کوي ما سره تاسو چې پولیس کس پریشرایز کوي وخی بیا خامخا پرش دی دا پلار والد صاحب ته ونیو نو داسې خو نه پکار کړه صحیح سړی ولې ته را پیدا کړه چې په صحیح سړي ته دې را وکړي. جی ناظرین جیسے کہ آپ نے ان ورثاء کی گفتگو سنی ان کا یہی کہنا تھا کہ حافظ خضر جس سے 31 اکتوبر 2025 کو تھانہ پرانگ کی حدود میں بے دردی سے قتل کیا گیا تھا انہوں نے کافی گلے بھی کیے پولیس سے کیونکہ تفتیش پر کئی سوالات بھی اٹھائے جو ہے یہاں پر علاقہ مشران تھے ان کی گفتگو بھی آپ نے سنی ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ پولیس انہیں پریشرائز کر رہی ہے ان کے قاتل اصل قاتل پکڑے جائیں اس کے بعد پھر یہ ان قاتلوں پر دعویداری بھی کریں گے اور انصاف کا مطالبہ بھی کریں گے. انہوں نے آئی جی خیبر پختونخوا سے ڈی آئی جی اور ڈی پی او چارسدہ سے بھی مطالبہ کیا ہے کہ قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے اور انہیں انصاف فراہم کیا جائے. اس وقت ہمارے ساتھ ڈی پی او چارسدہ محمد وقاص خان موجود ہے. آئین سے بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ. ایک افسوسناک واقعہ ہوا تھا حافظ قرآن بچہ تھا اس کو قتل کیا گیا تھا کیسے یہ واقعہ ہوا؟ یہ چند دن پہلے پرانگ تھانے کی حدود میں خضر نامی ایک بچہ تھا جو مدرسے میں زیر تعلیم تھا تقریباً 17-18 سال اس کی عمر تھی تو اس کا مرڈر ہمارے پاس رپورٹ ہوا. اس کو ہیڈ پہ ایک بلٹ لگی تھی اور اس کے کالر میں ایک پسٹل کا ہولسٹر بھی تھا جس میں پسٹل نہیں تھی لیکن اس میں میگزین اور راؤنڈز وغیرہ تھے. تو تاحال ابھی تک اس کی فیملی نے کسی کو نامینیٹ نہیں کیا لیکن پولیس اس کے اوپر ابھی تفتیش کر رہی ہے اور کچھ سسپیکٹس کو شامل تفتیش بھی کیا ہوا ہے اور امید ہے کہ انشاءاللہ بہت جلدی پولیس کیس تک پہنچ جائے گی. سر ہماری ابھی ورثاء سے بات ہو رہی تھی وہ پولیس سے کافی گلہ مند ہے کافی وہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس اس کیس میں تفتیش صحیح طریقے سے نہیں کر رہی ہمیں پریشرائز کر رہی ہے دعوے داری کے لیے تو کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے دعوے داری تو ان کا رائٹ ہے جب دل چاہے وہ کر سکتے ہیں نہیں کرنا چاہیں تو وہ بھی ان کا رائٹ ہے. دعوے داری کے اوپر کسی کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے اور ظاہری بات ہے ایک بلائنڈ کیس ہوتا ہے جس میں فیملی بھی کسی کو نامینیٹ نہیں کرتی. فیملی یہ بھی اسٹیٹمنٹ دے رہی کہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی کوئی سابقہ تنازع بھی نہیں ہے. تو یوزولی اس طرح کے کیسز تھوڑے بہت چیلنجنگ ہوتے ہیں اس میں ٹائم لگ جاتا ہے اور انشاءاللہ اس پہ ہماری پوری انرجی لگی ہوئی اس کو ہم ٹریس آؤٹ کر لیں گے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ کچھ کلوز بھی ملے ہیں کچھ بندے بھی پکڑے ہیں اس سے تفتیش بھی شروع ہے کچھ پتہ چلا وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ظاہری طور پہ جو یوزولی عام طور پہ ایسے کیسز میں اس ایج گروپ کے اگر کسی بندے کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس میں اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں اور یہ ایک بڑا کامن فینامنا ہے کہ اس میں اس کے دوستوں کا کچھ نہ کچھ یا دوستوں کا یا رشتہ داروں کا کچھ نہ کچھ ہاتھ ضرور ہوتا ہے جس کمپنی میں وہ اٹھتا بیٹھتا ہے. تو ہم اس اینگل سے لازمی تفتیش کر رہے ہیں اور امید ہے اسی میں سے کچھ بات نکلے گی انشاءاللہ. ورثہ کا یہ بھی ایک انہوں نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر ایک الزام لگا ہے کہ جو مقتول تھا
وہ آئی سے ڈیکٹ ہو چکا تھا یا اس کی جو لوگوں کی جو کمیونٹی تھی وہ ٹھیک نہیں تھی. کہتے یہ الزام لگایا گیا ہے پولیس کی طرف سے. دیکھیے لازمی بات ہے کہ جب وقوع ہوتا ہے تو اس کے بعد ہی پولیس تفتیش کرتی ہے. ادروائز پولیس اننیسیسری ہم کسی کی کریکٹر کے اوپر کوئی نہ بات کرتے ہیں نہ کسی کو ڈگ آؤٹ کرتے ہیں. تو یہ اصل میں بلائنڈ کیسز میں تفتیش کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ہم آس پاس کے لوگوں سے پوچھ تاچھ کرتے ہیں, معلومات کرتے ہیں, لڑکا کیسا تھا, کہاں پہ اٹھتا بیٹھتا تھا, کس کے پاس. تو اس میں اگر کوئی ایسی بات ہے, اب تک تو ہمارے پاس ایسی کوئی چیز رپورٹ نہیں ہوئی, اگر کوئی ایسی بات ہے تو وہ ہو سکتا ہے کہ ان کے اڑوس پڑوس سے کوئی ذاتی رنجش پہ کوئی بات نکلی ہو. ادروائز یہ صرف اور صرف ہم اس فیکٹس کو اسرٹن کرنے کے لیے پوچھتا ضرور کرتے ہیں کہ کس کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا. بقایا یہ چیزیں کیس کے فیکٹ کے ساتھ ارریلیونٹ ہیں. شکریہ. ناظرین, یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ اپنے پیچھے کئی سوالات چھوڑ گئی ہے کہ آخرکار اس نوجوان حافظ قرآن کو کس نے اور کیوں قتل کیا. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.